السلام علیکم. زیات سټوډنټانو د ویل او د بی ګوینګ ټو په منځ کې فرق نشي کولی. صحیح ده؟ نن په دې ویډیو کې موږ وایو چې ویل استعمال څه دی او د بی ګوینګ ټو استعمال څه دی. دا زیات سټوډنټانو ته یو شان ښکاري خو دې منځ کې غټو ډیفرنس دی. اوس راځه وایو چې هغه ډیفرنس څه دی. لومړی خو چې کوم دی که نه فیوچر ټینس باره کې موږ خبره کوو. صحیح ده؟ ویل د ویل استعمال څه دی. لومړی خو ویل نه دی که نه ویل یو ماډل ورب دی. دا استعمالیږي د فیوچر اکشنز لپاره. هغه کارونه چې هغه موږ پر روان وخت کې کوو د هغې لپاره موږ څه استعمالو ویل استعمالو. ویل موږ هله استعمالو چې ته اوس د یو کار کولو اراده وکړې اوس په دې ساعت یې وکړې. صحیح ده؟ تا د مخکې نه اراده نه کړي او نه څه ثبوت وي ته اوس د یو کار په دې وخت باندې اراده وکړې چې لکه زه به دا کار کوم. صحیح ده؟ دې لپاره به اصل کې موږ استعمالو ویل. د ویلو د افرمیټیو د ساده جملې د پازیټیو جملې سټرکچر څه دی هغه دا دی که نه چې لومړی موږ ولګو سبجیکټو بیا به راشي ویلو بیا به بیس فارم آف ورب. وسو بیس ورب څه ته وایي ګوره go went او gone. دا go v1 دی د ورب فرست فارم دی. دې ته اصل کې موږ وایو بیس ورب. صحیح ده؟ went سیکنډ دی او gone تھرډ دی. وسو راځي ته وایو نو I will take an umbrella. الکه ته اوس بهر ناست دی که نه او اسمان ته وګورې او وریځې چلیږي را چلیږي ته وایې که نه چې لکه باران خو راتلو والا دی او زه به یو چترۍ اخلم نو I will take an umbrella. نو ویل دا کارونه پر استعمالیږي چې کوم ته اوس ډیسایډ کې وسې پلان وکړې. صحیح ده؟ بل دی که نه چې I will make the tea for you. زه به ستا لپاره چای جوړه کړم. اوس څوک راشي که نه او ګډوډي ته ورته وایې که نه you are tired. هلکه ته ډېر زیات ستړی نو I will make tea for you. زه به ستا لپاره چای جوړه کړم نو I will make tea for you. زه به ستا لپاره چای جوړه کړم. صحیح ده؟ اوس د دې خو پازیټیو سنټینس سټرکچر وشو. اوس موږ په دې کې منفي یعنې نیګیټیو سنټینس څنګه جوړو راځئ هغه هم وایو. لومړی موږ ولګو سبجیکټو دا په خپل ځای باندې هغه شانتي صحیح وي. صحیح ده؟ بیا به ولګو ویلو د دې ویل سره به یو شی ایډ کړو هغې ته وایي ناټ. ناټ به ایډ کړو پلس بیس ورب به ایډ کړو. صحیح ده؟ I will not. صحیح ده؟ د ویل په ځای د ویل سره به څه ولګو مخکې په تھرډ پوزیشن باندې. ناټ به همیشه د جملې په دریم حالت کې راځي. صحیح ده؟ نو I will not take an umbrella. زه به چترۍ نه اخلم یا I will not make tea for you. زه به ستا لپاره چای نه جوړوم. صحیح ده؟ اوس د نیګیټیو سنټینس سټرکچر هم وشو. اوس په جوړو موږ څه شي سوالیه انټاروګیټیو سنټینس سټرکچر. نو چې کوم دا ویل دی دا به ګوره مخې ته. صحیح ده؟ ګوره will I make tea for you. tea for you او په آخر کې به ولګو کوېسچن مارک. will I آیا زه به ستا لپاره چای جوړوم. صحیح ده؟ will I make tea for you یا will I take an umbrella یا will I take an umbrella. آیا زه به چترۍ اخلم. دا خو د ویل استعمالو چې ویل موږ څنګه استعمالو او کله به استعمالو. نیګیټیو افرمیټیو او انټاروګیټیو سنټینس سټرکچر هم وشولي. اوس راځي فرق واضح وو که نه په بی ګوینګ ټو کې چې بی ګوینګ ټو اصل کې څه لپاره استعمالیږي. نو موږ خبره وکړله چې ویل استعمالیږي اصل کې څه لپاره د هغه کارونو لپاره چې هغه اوس موږ په دې سر باندې څه کوو ډیسایډ کوو یعنې تا نه مخکې نه پلان نه جوړ کړی او بی ګوینګ ټو موږ د هغې هغه کارونو لپاره استعمالوو چې کوم تا د مخکې نه پلان کړي دي. صحیح ده؟ اوس که پرته ته وایې که نه ته نن نه اراده وکړې زه به سبا سکول ته نه ځم دې لپاره موږ استعمالو څه شي بی ګوینګ ټو. دا سټرکچر دې لپاره څه کېږي فټ کېږي. ټو یوز فار فیوچر پلانز. بی ګوینګ ټو همیشه د فیوچر د روان وخت د پلانز لپاره استعمالیږي. تا د مخکې نه پلان کړی زه به دا کار د مخکې نه کوم. صحیح ده؟ اوس راځئ دې سنټینس او سټرکچر سره لومړی موږ ولګو که نه سبجیکټ به ولګو. صحیح ده؟ د ډو ریفینیشن کوم کس چې په جمله کې کار کوي. بیا به ولګو هیلپینګ وربس از are going to او ورب فرست فارم. صحیح ده؟ یعنې بیس ورب موږ ولګو. I am going to go to پېښور tomorrow. زه پېښور ته سبا تلونکی یم نو I am going to go to پېښور. تا نه پلان یې کړی دی بیګ هر څه فټ کړي دي. صحیح ده؟ سبا به ځې دې لپاره موږ استعمال کوو going to. I am going to attend the wedding tomorrow. زه سبا واده اټینډ کوونکی یم یا داسې ویلی شو چې زه سبا واده له تلونکی یم. صحیح ده؟ نو I am going to attend the wedding tomorrow. اوس وګوره دا سبجیکټ دی. صحیح ده؟ دا هیلپینګ ورب آی سه به همیشه ام هیلپینګ ورب لګي. صحیح ده؟ بیا موږ لګو going to بیا موږ لګو ورب فرست فارم دا ورب کې به آبجیکټ. صحیح ده؟ اوس په دې کې موږ جوړو څه شي نیګیټیو سنټینس نیګیټیو جمله. دې سره موږ ایډ کوو څه شي ناټ پلس ګوینګ ټو پلس ورب فرست فارم. صحیح ده؟ I am not going to go to پېښور tomorrow. زه سبا پېښور ته تلونکی نه یم یا I am not going to attend the wedding tomorrow. هلکه زه سبا واده له تلونکی نه یم. صحیح ده؟ دا خو نیګیټیو سنټینس سټرکچر. اوس په جوړو موږ څه شي سوالیه انټاروګیټیو کوم هیلپینګ ورب دي دا موږ ګوره مخې ته. صحیح ده؟
am I going to attend the wedding tomorrow? The wedding tomorrow. آیا زه سبا واده له تلونکی یم؟ صحیح د اخر کې به یو کوېسچن مارک و. آیا زه سبا واده له تلونکی یم؟ نو am I going to attend tomorrow موږ به helping verb is am وغیره را مخې ته کړو. صحیح ده. بیا به subject بیا به ولګو going to بیا به ولګو base form of verb. نو دا د will او د going to منځ کې فرق. نو امید ساتم ته اوس په دې باندې ښه طریقې سره پوه شوې. بل ویډیو به زموږ ان شاء الله د فولو ټینسز باره کې چې ټینسونه څه ته وایي. صحیح ده. دې باره کې به زموږ ان شاء الله ویډیو وي. د هغې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، کمنټ لازمي وکړئ، په دې باندې 2 جملې خامخا کمنټ وکړئ. والسلام.